وے پانی د تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی پانی د تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی د تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی او طول انبیاء کی اعلی اوچت مقام لري سبحان الله ډېر نومونه ستا دي خو یو نوم خیر الانام لري ډېر نومونه ستا دي خو یو نوم خیر الانام لري نو ټول انبیاء کی ټول نه بهتر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی دا تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی او رب دی صفت کڑے پتواہا پیاسین دے ٹول قرآن صفت کمی محبوب کمی حسین دے ٹول قرآن صفت کمی محبوب میں ڈیر حسین دے رب صفت در کڑے دے تنور میں ہم بشر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی دا تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی او تعالی معجزے اللہ در کڑی ڈیر زیادی میں پاک اللہ در کڑے در نخپل ملاقات میں پاک اللہ در کڑے در نخپل ملاقات میں نملو یا موجزدہ پکی دشق القمر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی دا تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی او سور دا بدن دے پا دنیا نو عظیم دے سبحان اللہ او ٹولو گناہگارو لرہو پہ ہم رحیم ٹولو گناہگارو لرہو پہ ہم رحیم نو تر احمد رحمت یہ بہر دے شام و سحر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی دا تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی اولاد ابو جہل کے ٹھکانو شہادت کڑو ٹولو شہادت محبوب استا پر رسالت کڑو ٹولو شہادت محبوب استا پر رسالت کڑو نو گاڑو تصدیقو کڑو دی محبوب در اکبر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی پانی دا تاریخ گواہ دی توے زور ور نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی او تا دا گناہگار مت بحل تو شفاعت کبھی ماشاءاللہ غم دا گناہگارو بپورزی دا قیامت کبھی غم دا گناہگارو بپورزی دا قیامت کبھی نستاسو پالی دو بد محشر جوشی اختر نبی توے دا قریش و خاندان کی بہادر نبی
توی د قریش خاندان کی بہادر نبی پانی د تاریخ گوادی توی زور ور نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی او محمد رشید زاستانا سن کوثر غواړم آمین هلته په محشر کې نتخوانه کې یو نمبر غواړم هلته په محشر کې نتخوانه کې یو نمبر غواړم نو ته مې د شعرونو یې ښایسته جلوهګر نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی پانی د تاریخ گوادی توی زور ور نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی توی د قریش خاندان کی بہادر نبی سبحان اللہ سبحان